بنیاد د قربانی چې دی هغه د حضرت آدم علیه السلام دو زامن د یو نامه و حابیل او د یو نامه و قابیل د دې دواړو منځ کې اختلاف راغلی او په یو خبره دا وه چې د ابراهیم آدم علیه السلام اولاد به چې کېده نو هغه به یو زوی او یو لور کېده. نو کم زوی او لور به چې یو ځای وشو نو د بل به چې وشو جوړه نو هغې او دی به خپل منځ کې بیا بدل کول. کم رور سره به چې خور شوې وه نو هغه بل رور سره به چې کومه خور شوې وه په هغې به سره بدل وکړو. قابیل او حابیل دی سره هم دوه خویندې شوې وې. قابیل ته چې څه وخت کې حابیل ویلی چې راځه که نه چې بدل وکړو، هغه ورته ووی چې زه تا سره بدل پې نه کوم، ته خپله خور په خپله په نکاح واله او زه به خپله خور په خپله واله. نو هغه ورته ووی چې دا خو جایز نه دي. هغه ووی چې هر څه چې کېږي خو زه بدل کولو ته تا سره تیار نه. مورخین وایي چې قابیل ډېر تنګ کړو نو د اراده دا وکړه چې راشه دا رور مړ کا چې د غمه اخلاص شي. بیا د دوی منځ کې یو مصالحت وشو چې داسې چل به وکړو چې دواړه به قرباني وکړو. ته به هم څه خیرات یو څه د دې غره د پاسه به یې کېدې او زه به هم کېدم. د هغه وخت قانون دا و چې څوک به په حق و نو د هغه قرباني به آسمان ته یوړی شوه او څوک به چې په ناحقه و نو د هغه قرباني به پرېښودی شو. حابیل چې دی هغه ګډوره یوړو د غره د پاسه یې ودرولو او قابیل بل څه شی یوړو هغه یې د غره د پاسه کېښو. علما وایي چې د قابیل قربانی په ځای پرېښودی شو او د حابیل ګډوری چې دی هغه اسمان ته وخېجولی شو او دغه ګډوری نیغ جنت ته بوتلی شو. قرآن کریم کې راځي چې اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر. اے پیغمبر یاد کا هغه وخت چې د آدم علیه السلام دو زامنو قربانی وکړه. فتقبل من احدهما د یو قربانی قبول شوه ولم يتقبل من الاخر او د بل قبول نشو. نو الله فرمایل چې همدارنګې الله قربانی قبلی د چا؟ د متقیان. چې دا ثالثی هم قابیل بیلو دا نو بیا اراده وکړه د حابیل د قتل. اوس چل نه ورځي چې دا سړی وجني څنګه. شیطان لعین یو مرغۍ راونیوه او د دې قابیل په مخ کې حلاله کړه. ده ورته کته مطلب دا و چې ته دې د خپل رور داسې حلال کا. نو قابیل هم چاړه راواغسته او د دې رور په مرۍ باندې کېښوه او حلالې چې حلالې کړو بیا په صادر کې واچولو شاته به یې ګرځولو. په دې نه پوهېدو چې دا مړی څوک څنګه ښخوي. نو الله پاک ورته چل خی. شپږ میاشتې دا رور پنډوکي کې شاته ګرځولو چې اوس دې سره حکم څه. نو الله فرمایي فبعث الله غرابا يبحث في الارض ليريه كيف يواري سوءة اخيه. الله کارغر اولېږلو او یو مړه مرغۍ راواغسته د دې قابیل په مخ کې هغه په دې خپله مخوکه باندې ځمکه وکنسته او دا مرغۍ پکې کېښوه او په مخوکه یې بیا پې د پاسه خاورې راواړو.
دویو ہوئی زبم دا خپل رور دا سے خاک دم ولا کندا او کنستاو رور پکی کی خو پہ دا پاسے خاور روان. علماء محدثین وائی چے دا گډوره د حابیل چو دا جنت تبوتلے شو او په جنت کې دا گډوره پاللے کېده التوسه سو وخت کې د ابراهیم علیه السلام د قربانۍ وخت چراغ نو ابراهیم علیه السلام حیرانو چې زه چې زوی حلالو ما نو زما زوی به حلالې دو ته غاړه کېږدي او ککې به نه زوی نه چې تپوس وکړو نو زوی ورته وی چې قال یا ابت افعل ما تؤمر پلاره چې درته څه ویلي شوي دي که نه زر هغه کار وکړه تا ته دا ویلي شوي دي چې زوی دې حلال کا نو افعل ما تؤمر چې دا ته درته ویلي شوي دي فورا یې کوه و ته به څه کوې ته به څه وی وی پلاره زه ستجدنی انشاء الله من الصابرین زر دې چې ما به بیا مومې د خپلې چړې لاندې صبر کوونکې ما به حلالې او زه به غږم نه کوم چې څه وخت کې منا کې مذبح ته بوتلو پلار او زوی ودرېده دواړه اوس قرآن کریم هغه منظر بیانوي چې فلما اسلما وتله للجبين فلما اسلما ار کله چې پلار او زوی دواړو دا الله حکم تا غاړه کې خوا دا ډېر ګران کار نو فلما اسلما وتله للجبين فلما اسلما چې پلار او زوی دواړو دا الله حکم تمرای کې خوا دا ډېر ګران کار زوی حلالول پلار ورته گردن کې خو چې زوی حلالولو حکم شوی دی زه به حلالو د ځان د حلالولو پیش کولو حکم د 14 کالو ماشوم هغه ورته گردن کې خو او ځان پیش کو حلالولو چې خدای ویلی چې د حلال کنو ما حلال فلما اسلما وتله للجبين اور کله چې پلار او زوی دواړو د خدای حکم ته گردن نهاد وتله للجبين او بیاي زوی د دې سټنا او د خپو نور نیو او په دې سمکه راواچو وتله للجبين جبین دې زته وای په دې سره داسې راواچو خدای قسم چې زه د ګډوري یا د میخې او غویر اچولو تم نشم ټینګې عزیزانو عرض داو چې د په مړای چاړه کې خو هغه ګډوره چې کم حابیل
قربانی قبول شوه وا هغه جبريل راوستو د جنت نه او د پخپو کې واچولو هغه حلال شو اسماعیل علیہ السلام اتنا بچو ابراہیم علیہ السلام چې سترګې پرانیسته نو زوی ولار دیو ګډور اعلان دی حلال پروت غصه ورله چې دا ولی ما خزوی حلالول الله فرمایي چې دا وخت کې ورته ما आवाज وکړو چې ونادیناه ان یا ابراهیم ما ورته आवाज وکړو چې ابراهیم علیہ السلام وسکی گما قد صدقت الرؤيا تخپل خوب رشتي ده صحیح روایت حافظ ابن حجر چې کوم لیکلی دی هغه دا دی چې دا ګډوره امتحان د پاره راغلی د ابراهیم علیه السلام د زوی خو چې امتحان پې وشو واپس بیا جنت ته لاړو واخر دعوانا